کندهار شروالی په دوهمه ناحیه کې د درویو کوڅو د کانګریټ کولو چارې راپیل کړې. کندهار شروالی د خپلو پراخو انکشافي کارونو په لړ کې دا ځل په دوهمه ناحیه دریم ګذر کې د سید محمد جان کرتکی د درو کوڅو درو پلچکانو او یوې چرې د رغولو چارې راپیل کړې. د شروالی ریاست مسؤلین وایي په یادو چارو څه باندې 116,000 ډالر لګښت راځي. د کندهار شروالی تخنیکی او سکتوري رئیس مولوی نورالباقی خادم وایي د کندهار شروالی تر چتر لاندې د یونپس موسسې په مالي ملاتړ د کندهار دوهمې ناحیې اړوند دریم ګذر د اسید محمد جان کرتکی د درویو کوڅو درویو پلچکانو او یوې چرې د رغولو چارې پیل سپې. یادې کوڅې چې 641 متره اوږدوالی او 9 متره بردوالی لري پکې د 123 کسانو ته د کار کولو زمینه برابره سوې ده چې 19 تنه یې فنی دي. د یادې پروژې چارې د 116,000 او 825 ډالرو په لګښت د 4 میاشتې په موده کې تکمیل کیږي. نو دلته درې کوڅې کانکریټیږي، د هغو د کانکریټولو، د تهیه کولو، د برابرولو د دې پروژې روانه ده چې دا په 641 متره اوږدوالی باندې دا درې سره کوڅې دي، یعنې هغه یې اوږدوالی دی او په 9 متره عرض سره دی چې په دغو درو سره کوڅو په دغه کې 125 متره بیا چرې هم جوړیږي چې هغه د خلکو مشکلات د اوبو د هغو د حلولو لپاره 1,615 ډالر ګواکي پر دې درې سره کوڅو چې دا مذکور ما تاسو ته ټولو عرض ذکر کوي پر دې باندې مصرف راځي. په ورته وخت کې د سیمې مشران او مخور خوښ دي چې د کندهار شروالی د سیمې کوڅې کانکریټ کوي او له خپل اړخه کندهار شروالی ته د هر راز همکاري ډاډ ورکړ. شروالی او د موسسې او د شروالی د خلکو او د ناحیې د وکیل څخه ډېره مننه کوو چې زموږ سره په دغه باره کې غټه همکاري کړې ده او زموږ د ناحیې خلک ډېر ځینې خوشحاله دي او ډېر وساس ولې نظارت به موږ په تمامه معنا کوو د کوڅې خلک د محل موږ بېخه کوو. دا د مخ داسې خراب او دا لا د 4 موټر به راغي دا سړک به بېرته په خټو ولوي، ټول به سره خراب ښځې به راتللې، بغلې به لنجې ښې موټران په اوبو په خټو به للي بیا به چېرېدې خوارم په سخت تکلیف. په ورته وخت کې په یاده پروژه کې په کار بوخت کسان هم ډېر خوښ دي چې د دوی د سیمې د جوړېدو تر څنګ ورته د 4 میاشتو لپاره د کار زمینه برابره سوې ده. عیالو ته خپله روزي نفقه برابرو، هماره چېرې ورور زموږ په خدمت کې دي، ورو خپل کاروبار کوو، پیسې میلاوي اخته یو. په دې کار بیخي سل په ساده خوشحاله یم چې اخته یم، ولې چې در مخه موږ بیا کار و دا کار و دوه کال کې چې موږ بیا کار و موږ دا اخته دی چې موږ سیل و جه خلکو سره موږ ډېره ډېره مننه چې دا کار روان دی. 4 میاشتې پروژه ده، موږ ډېر خوشحاله دا کارګر ګرځي دا اخته دی. د یادولو ده چې دا مهال د کندهار بیلابیلو ناحیو کې د کندهار شروالۍ لخوا ورته غنیزې پروژې جریان لري چې د مسؤلینو په خبره پکې تر 10,000 پورې کسانو ته د کار زمینه برابره سوې ده.